راځي خدا پیسې راوړه ور سمړ دا خان مړ کده بس پاس اړه نس بیا ته غلې ته پر غلانی ولا تا پر تا باندې خلاص بوستوي ده ته غلې ستا مرګ دی روا دی لکه سپي زه سپادر ته مرګ دی روا دی لکه سپي تا غلا وک بیا څنګه باکي بیا ورته فایرونه پکاته بیا بیا ورته ته بجیل ورته بیا په یو سی ونسته بچای ونسته بچای ونسته ودا الله زرو انسانان ته نه وکړ چې دا الله زرو انسانان ته نه افته مرګر است ته هم بسار کې ورته ته مور سره مرګر است ته بیا چا په پرو و زه تا ته وایم دا څو دا خبره ده چې ورته پیسې راوړه ورته خان مړ ته مال پیسې نه راوړې د دې بخا مخا بیا غفلا زوی بیا ناشتي یا بیا دا کا زوی ناشتي ماته مندال خانه کا ټول مال ورته ځان په مړ یا دوی مړ دا ورته دا غالک ماته ټلیفون نه وکی وای خان نکشې نه ما ته څنګه وای بیا تا ولې چا دا چا پیډ ولې وای دا ما په سبت کړی دی په سبت و سم دا غتا جلاوجن ته وایم و دا غتا وایم ملاو دا جست وایم مرزا فیصله کړه ده کله فیصله کې نش پات راځي ما دې په خدای سره کستم چې دا ګرد خلک ناشي دا ګرد انسانان ناشي د مور جنا نه کبیا د ما سره ولاړ وسوس ماش براد علی خان هغه کبر مدیز ما لاس برابر نه پردون چې ولید مستختیا راکوي وسوم ودی ته وان ولید دا مستختیا ولید راک ورش پرختار بیا په شمانه کې له وځه سپینځرو دا شایسته مشران چې درته نه بیا په شمانه کې بیا تر تک پر کې بیا یا ته ولې یا بیا چا په برو یا پټ بیا ور سره مرګ لري په یو کډی کې لکه هغه بیا هیڅ فرق نه ورکی هغه ما خاموخ پټ بیا هیڅ فرق هم نه ورکی بیا دې زه خپل نه یم کوم اجل او دین زو خدا کړ نه ته ولاړ دې نه مولا عبدالعزیز ولاړ دې کدار طالب سره شناخت لري کدار مجاهد سره شناخت لري بیا زو خدا کړ ولاړ دې یا الله ودینه کدار چا سره شناخت لري بیا ولاړ ولاړ دې چې ته ما کشران ما په خلونه کې زندي بيان نه کوم سر پادر ته په خدا کې ولاشت کې نه مي کوم دا فیصله دی کول ول نه دا وطن خلک راغوشت و زه مو د شمیر ته پاس کوم دا ملایان ته پاس کوم زه در سره مرګري هر څو چې په دا کې کې نه کې دار چا په کې کې چې کې د سره په سر کې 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 ما په کول کې کې مش سره مرګري په بغاړه بلا سورا چو بغاړه بیا دا غسړې بدر دا استو نه نوسه و زه خدای نه بیریږه څوک نه د قران نه بیریږه د مشنه بیریږه د قران و ور مو راز مردار په دغه کې یاره د لا دغه نیمه را پهلوان سوس دا د بشور دی اکانی صاحب نیمه را په دغه کې دوا ممن دی پیسلا وینه د خدای پر قران په ماجه کې د نن کو بیا مې اکاګان راوستو بابا ته په اکای ته د خدای پر نامو او ما د اکانی صاحب نه مشته خو نه دی معلوم مش په ماجه د نن کو قران شریف پروت دی ولا کاګانو ته وام په تا دی قران په سی دا د دا د بو ورونه صفا خبره وکش د کوم یو وخت و ست اندازه لګه وا خلک ته قران هم تیر نو دی لا ولا سو مش په هغه پیسه لا ور وکه په ماجه کې د نن ور وکه قران شریف پروت دی یا کاګانو وای مش پر دا قران قسم دی دا د دوه قران مومنت دا کار زمون اکا گانی وای موش په پیش دین جلای موش په دا قران کا سمې دا غاک دی اکا نی صابون د ما سره ناس دی ولام دی دا تا کلو بم ان شاء الله برته دا اکا نی صاب دا بل مرګر است دا قران په سلام ماته یار څنګه وزان دی اسلام وای وازه د صوابا صابا ولا و و شیګان علا لوم ریبم ته څنګه ځان ته اسلام وای ان شاء الله افلوان بدلیا ناس د تور شواله هغه ما خپل په ماجد کې بناس کاغه نو ناس دا موږ د تند سره په ماجد کې ناش قران شریف پروت نو خو ګور اسنه به سر په دا بازار کې تر دا ستونی ونه سم څا پلان د ماسته د موږ نه د خلاص یاره خو د ځان سره شرط وو یاره دا قران شریف ته دي شرط نه وای نه په سلام و من نه نه یو شی نه من نه او صاحب زه بیا ته په بازار کې وای نو ته موږ ته کانی صاحب ته هم په دا سر کې وړو ریسه ته بیا وراس و سوم جلا ودن و دغه ته وایم بابا دادا پیسلا که دی ماتا که دا خدا پا ناما که ولاش دا چا مزرامر نه نه دا چا دا پارا دا ازا سره ایلسیوی چا بابا دا چا کور جلو دا چا کور جلو دا پارا دا خدای جلو دا ورد دا پارا نه جلو نیا دا چا دا ناما دا پارا جلو دا اللہ که نم را کردی و دا چا دا پلار پا واسنا دا پراش دا اغا نم دا ماسا دی که مولوی صاحب دا چا دا اللہ واسن کردی و نمی ور کردی دا چا دا پلار پا واسنا دا پراش دا جن لیر که دید خالی دا ماس پانه بدی په سلام مې کړه دا په زدن هغه په سلام بو وسناو مې سپه در سناو مې سپه ته سناو کو بیا به خو بعد اس یا په ما به وستا بل د وخت مشتري دومره غنټه مې ولا کو ورسو چې کښې نو مې داخل وته نو وچ بابا پنده پنده مې خبره خلاصه ویا
وزیر لواجن آقا با چه تکلیفش دی ناش؟ کم از ایرا غری تو گونه دستار تکلیف که؟ نسوش من گیری بنور ناش. ما خود به پیادم ده اوسایل کام خونه مرد وار تعلیم کردیم ندی. تعلیم کرده و بیا به مردم پریشیت ولاد وایه. پیش الله خود مرد آکرده ما دکه پیاد. پیش الله داده چمولی استاب دکا آجی جبارا که اوروی آجی عبدالسلام که دا بده دیا زیلا با پریش دی. دا زیلا با پریش دی دا دیا زیلا سبا باریش. جبارا که و سلام که دیو بچان جایداد با خرسی میانه با خرسی پرست چه خرسی پس شپج میاشت شپج میاشت و آخوات این دیویش پی آخ نداریش لطفی تیری زخ پل نپریدم پیسلا که بیام مات که بندو اصلا کر پی جرمانه دی بان آری و کمات زمان مداور سراد از دخ مداور سرکوم ما سرکای نوران دوالا مرگری که دل اگر اسر مرگری کوم که مرگری نکوز دیخ پل ای کارم باستم خدا کردی با شلا کرپی دمری دیات مزیاشی دی دغا دو مرشاد با تپیانستا پنده لکرپی مرد آغوا دیشی دی آغوا و بخشلی چه مرد بخشلی دی و دا مرکات و دا اسپنجور تو و دا وطن بلچه شو دی یه پایارونه شی دی آغا با ختم کی؟ آقا با پریزدنا؟ و یا زالی است با تکلیف نور که مرد خدا دار نسوارات لی پیزدین دی دغا دی اجباچا دی جمالدین دی دغا اجابدالیم دی دغا دی دیر شکری آدا کوم مرد خوارسات که نسوارات لی دا واسیه صاحب شکری آدا کوم دا جمامن شکری آدا کوم چه دا مرد مرگری و آده خبلارو پا کاروب شی از خونه ورت مجبور استم بیام دا نور دریا مرگری خود زام بابا زد از دست داد که این نسبت رات لی ایدل تصدی دان نری نری کار تیر ات که وی مر با غش بیا وراس بل کم شیپ ما بانگ پات اگه تپیان چی دی اگه پتپیان کش دادوارو پری دوستی سو اجلا ویدن سو اجلا ویدن تا دو پیسه وار داشتلا کرپی دا اجلا ویدن داستای دیاتی تبیا خود بگر زبلا اید بیا خبیر وقت مولی صاحب دیش شبک کن تب خوانه بده آقا که پی سلا که چا ماتا کل آخونو پندو اسلا کرپی دیز ما بد جلاد وینه پندو اسلا کرپی بون ورکی وینه آقا دا خدای پرنامه بی ورکی پا خدا که بیا ولاش دیز ما بد و جلاد کتاب دلو زخپلم بد و سرکو ماتا بل کار ندیره پا تو بیا بدو کوا میم باقی کشک سام نه داده است مرد جوش رات لی چهار ورز بومش پیستل ولار را روانی تا با بیا برت پشه مانه کیه یا بدای پشه مانه کیه یا چی جبارو دغدغه ولارسی اجی جبارا کاو سلام ولارسی بیا چی دانور پاتیش دیواش مرد پرزوره ولیو یا دامور دی نادا کدی پریز چهار تو پرزوره ولیش دز دوخت نکدی پریز کدی کی پار کرالی وینه کدی کی پملا کی پار کرالی پملا ولازیس کی پار کرالی اگم دامور دی نادا کپریز که مجاهد سی که سر ترار از آب رولاش دی چه افغانستانم کرد پس آب سر وادر او نادا مور جنا دا کرد سولاش سپادر تو آم شمانی با بیانی بخشه خبری بنی بخشه دادا وطن سپیدی رو بدغه این نجی دیش وادر تا دکرد شپادر تا تیرا که وارا بر شپادر سار درس دا بکانتو در تولار و گودام بخشی دا غاجی سابا جی شوکر دا که خور دی نور تا دا سپیدی رو ولما گودام ولار و دازده دغه این نجی لکو ما دا پرومات رار چاکرانی ده داد زخپال دیر کادر کوم دالیم کادر کوم ده داد سنجور کادر کوم دار چا کادر کوم دا به بیاب شمانی نی بخشه بیاب خبری نی بخشه ده گرد ده گرد وطن ده سنجورش کوریا ما دا کوم شتی راغلی است دیر تکلیف میکردی دی سردار ماستم خان بیاد دیرش کوریا دا کوم شد ادغاس راغلی دی ده دوکیسه
چې وای موږ دغه یو ټلیفون ور وکړي بیا د دا نورو والله ما او سپینږرو د مولوي کمال اجان اخوند د دا نورو حاجي صاحب د حاجي فضل هغه د حاجي علاودین هغه د دا وطن د ګردو سپینږرو شکریا ادا کوم. اوس به حاجي علاودین خبره درته وکړي